مور ابي دا نمبر ورکوم استا سره کنا ها څوک نه سوچ سره مرسته کوي کنه د خیره جی استا سره رابطه کوي او د خپل بچو لپاره د وایې مخله ډیره به خوراک سره کوم راوله الله برحمو کې ښه دا د درې میاشتې چې دا ډوډۍ لري د مرای نه تیریږي ٹکور د غم زپلی خان دان دے نظام دینو بالکل زوان دے نظام دینو بالکل زوان دے ہر چا خدمت ترا سوال خپل زان دے نظام دینو پور کے دری بیماران دی و خورا قید و دو چرین لکان دی کور دے کم کور دے کاری سے وہ ٹکور دا غم زپلی خان دان دے نظام دینو بالکل زوان دے نظام دینو بالکل زوان دے ہر چا خدمت ترا سوال خپل زان دے نظام دینو بالکل زوان دے نظام دینو آج قدر مند دا ضلع ملاکن بڑخیلا توت کی شہید دے دا بڑخیل ڈی ایچ کیو اسپتال نہ پشا بن دا ایریا دا او زجی جی سمرم مخی حضرات دی اغیتا او خپل دا خیبر پختونخوا وزیر اعلی صاحب تو زمون چې کم دلته مقامی ایم پی اے صاحب دی ایم این اے صاحب دی اغه تم وای چیرہ د دې مرستو کې ردی مرسیال جوړ شه د علاج په حوالے سره دی لزو مخ کوم راغله ما ولا یو ویډیو کړو خو باقي کو سر تقریبا سمرا امداد شایو یو دو کسان یو 4000 روپے شیو سي جره کم دیو یو د کوهاټو او یو د مخیل کی مروت او جی ها د دې مخ کې ما ویډیو کړو یو دلی کمروت او یو د کوهاټ یو رورو چاغي 4000 روپے امداد کړه خوره دی وسره خو کی اجاز به ډیر زیات خراب دی او دا غا زخمونه د نراړو ما بیا د صدیق خان او صدیق خان سره د اجاز خان چې دی یو خورکې د چاغه د نن په کمر کې ناس تر هغه په کمر کې نه خیمه هغه هم خراب ده نو زما ټول مخی حضرات ته او زما خپل حکومتي وخت دا اپیل دی چې برای کرم د دې خلکو په علاج په حوالے سره چې کوم دی لکه مدد وکړي نراړو بیا فیسبوک نه مني فیسبوک یې نه مني مکو گل زمان خان بابا جی د سونه وخت نه دی بچو سره کړه او کوي تاو بی بی دی یو لاس کال د دوه شو تقریبا یو دوه لاس کال د دوه لاس دغه یو ډیر وخت شو ها تاسو سره د خوله خو کی زونه معلومات مو راشن یو خورکه سوت کړو مراړو او ته بس وای جی بس الله دې ایمان ایمان سلامت کې خدای دې دې ثوابونه ولا ورکی امين چې څوک د چا سره نیکیو کې دا غنه کوي اجر دې الله ورکی امين خرا کی چې موږ هم د چا سره خیګړو کو خدمت یو کو نو دا زمنګ مرمان ها تاسو د ارمان چې الله موږ لمو د سره کی چې موږ هم د چا سره مرسیال جوړ شو بالکل هم دقه شله دقه سره الله بخیر کی جی مورا بھائی جی دو زوانان او یو تورسری درکرناست دا ستا بچری ستا اولاد دی او ډیر تکلیف تو سره چت کو زمونګه د علاقې چې کوم مشران دی او مخی حضرت دی مالداران چې وته مونږ وایو او کم چې حکومت سي تمانی ایم این ایم پی ایس دی هغه ته بس وایو تاسو ورته سو وایي بس مونږ باغو ته نور د څه دغه سو وایو خو لکه زمما دا بچی دا بیمار دی زوم ویمه چې دا روغ شو دی او ګرځیدلی او دین دا مننه چې زمما دا نو واست طاقت نه کې انکور کې هغه دقه مشر دې می ساتلې او اخر دې امون غاسا کړه په دغه نن پیسې ولا غلې په خبر نن کې داخل کول لري اکسان ډیټان ډیټو نو کړلو دا غي به وجود او وی چې لکه دا غټي پیسې غړي دی ورایلا بیا څنګه اس نه کې مونږ رالو چالو چې دو درې کال به تیر شو دا بل لاته دي شو چې هغه دو درې کال تیر شو دا دي شو ها نو دې سره لورم کال دي دې سخت ته تزو من دغه دوه نه ډیر اسه واده دې بچونګي اور دې نه یو به دې لکه جګړې وړې کالې زبې وهنه مډې رضیا
زمانہ بیدش چیز پنی مشبہ اختوت شک پنی مشبہ توس لار شد عمال اللہ پیدا کا دا سخت مصیبت مادے سے تر کو جدہ مونگ ایبت عبد کے ڈاکٹر دے مونگ تا چاہو ویچ اغیل ای بوس ہے چی مونگ اغیل دا دغا کرا لان اغیل جدہ دو علاج دی میورانا پریوتی دے دو دی سی دی نوی چی دیو بٹی پیسے غاڑی دا ما دو بیرے بوت لبخ پل سر باندی زکر چی پلار دان دا قطن وا مونگ خرسا کرا اغیل کی بس پیسے وی یو شل زر روپیر دس روی اغیل دغا کرا مال نا کرا شپگ زر کم یو لاکھ روپے مون پدی وان پدو پیری ولا گوال دی کی مون د طاقت او د مایدی گولې نه دی راغست زکه چې زما د دون طاقت نه پدی کی هغه ډاکټر وځل کدا به خوراک تل ور کچ دا پدی ماشمه کی بیخې نه نشته دی وای نو بس دغه د خوراک دون طاقت وس نه وکړ چې مون د خوراک ور کړو دغه زما نه وختو پنی منی ماشمه دې زو ما ته به شه مال دار اړو زو وګیم او بس ما ورته جړل زو ته ناستو ما دا خدمت چې کړه دی بچو را کی مور نو پړه کی ستې ریږي چې د الله نه س شکر ادا کی کہ گیلہ پڑ کر راضی بس میاں اللہ بیا مستا بندے متا پے اکن دا تا مال کی خوز دا مال دا ودا کر زما بلا کل شکر دی او لک زما دا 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 لن دا امید دی اللہ بدیو خکی خب کی کنا اللہ بدیو خکی یو کور کی دری بیماران یو تور سری خورکای و زوانان اجاز صدیق خان را سره ولال بابا جان بابا جان وسوم د خپل رب نه امیدونه لري چې ان شاء الله ماته به الله پاک دا بچی ټیک او ان شاء الله ټیک پشي هنن سبا کومګه تاسو د میډیکل سٹور لم ورزونو اول ته پوس کو چیرې کایو چټ ورک نو مونږ ورته دار ته اول ټوټل ک چیرې 100 روپے تر ازری دی وایلا نو ال ته ګرا وینه اول ته پوس کو بیا خپل جیب ته وګورو نو کو سم تر ازو جاته وای را واخلا او کو سم پین را دین مونږ ته یاره ورس تر ازو بسر جی جی ویل کول دغه دغه سره کنه جی شنو دوایان به وشي چې پیسې نه نو بیمار پروتي پروتي کنه نو سمر چم کتون کی مرګر دی د دې بابا جان سره د دې بابا جان د دې بچو سره ور دغه مور کوي دغه لور کوي سره تور سری سره چې کم دې مرسته وکي همالي توګه سره د الله درضا دا کم لمبر چې در کړی دی دا زمونږ د استاد محترم قاری صاحب لمبر دی صحیح شو د جمعات پیش امام دی نو برای کرم د دې سره به تک کوي دی بول چې کم دې ان شاء الله علاج مل جل کی کوي دا چکم تاسو وینئ نو دا ردی قاری صاحب دا تاسو سری جی دا دا قاری صاحب ترور زامن دی دا قاری صاحب پدې خبر باندې زرا غلیم دته پدې پیغام را غلیم دی لما مخکې ویډیو کړی دا مخکې وسرم سمرګرو د کوټ او د لک مروت نه یو 4000 روپے مدد کړي الله پاک ته لاغي اجر ورکړي الله بخیر کې خو بهر المرست و سرو کې دا اقدار خلق ته پدې برخیل خلق ته زخپلې مینیم پیسې تمې ما زخپل مخیا حضرت تمې ما چراشه اور دې ماما جان د دې کور نصرت وکي د دې ویزټ وکي د دې د دروازې لراشه د دې درشل لراشه دروازه نه لري بجلی نه لرلا او درې میاشتې شو چې د دې کور ته بجلی راغله سو میاشتې د درې میاشتې مخکې سونو دې ژوند تیر شوی دی نو نو اگر بجلی شته نو سر سپی گیش تر دا زګي دا کور خپل دی دا ولم چا ور کړه دی خپل آباد کړه دی اغه خلکو سر دې خوده خو کې چا ولر دې کور لزی ور کړه دی د غرب نه من کې اوسېږي دروازه نه لري د شپې سپی راځي ګیدړان راځي د دې چرګان خوري د دې چرګوړي وړي ځان له ساتلې دي او څه سره دې بچو د پاره دې خرڅ نه کړل نو دې بچو د علاج د اوسه پوری پرې دیاړې کیو نه کیږي دیاړې باندې پراته دې ډېر وخت شو د نه علاج نه بس پروت یې سره چې علاج نشته سړي د دې چې سارویو د کورو هغه ملاړ ختم شو هغه مو خرڅ کړ یو یو راخله خرڅواو د اجازه او د صدیق خان ځوانانو بچونکو د خایسته ګلالو علاج وکړه خو دې مجبور شولا د کیمرې دې سترګې لې او پیرا بیا راغله نو تاسو سره د الله د رضا چې سمرم زمونږونو بای ګاندي ما ګورې ما وینې د اوسه پورې مونږ د اوبو د ډوب شوی د ورکې دو په فکر کې وو خو چون کې چې دا وګورون دام زمونږه او تاسو حق جوړیږي د ما چې په وس کې څه کېدله ما وګړه لا تاسو سره د خپل وسه تابع اخلاص وکړي مالا صدیق لا اجاز لا بابا جان لا مورکه لا ورکه رسپ پلی لا سپارم د خپل ځان خیال ساتي سوق چم په چار چار پر چل کی د خپل ځان خیال ساتلی راز چم غوتا سټول په جمع خیال السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته تنکی غټه د ګلو ستا قتل ول اغیارا ستا قتل ول اغیارا و باغ چا د ګلو ګل د سنبل اغیارا او مون بکرل اغیارا ستا باری بل اغیارا.